دا خبره هم یاد ساتئ. ګورئ تش په منفرد وظیفې باندې ګورئ اطمینان نه راځي. لکه بعضې خلک دي هغه داسې پیران یې صحیح د هر چا پیري، دا غلطه خبره، هر چا پیري، چا پلار پیري، د چا مور پیري، هغې ته لاړ شي مور دوا راته وکړه، پلار دوا راته وکړه، دا پیران یې که نه. د پیرانو چا استاد دی، چا ملګری، مشوره دې اخلي، مشر یې د هغه سره کښېني، خبره دې زده کړي، دا ټول پیران دي. لیکن که یو سړی په دې سوچ باندې دی چې زه سر نه واخله تر پښو پورې ګنده یم، او بیا یو مولانا صاحب ته لاړ شي، یو پیر صاحب ته لاړ شي، یو شیخ صاحب ته لاړ شي، یو بل نیک صالح ته لاړ شي، او ته یاره جي ما ته اطمینان نشته، سکون نشته، او هغه زما په شان ساده مولایي زه ورته وایي چې هلکه بس دا وظیفه کوه، تا ته به اطمینان نه شي. نه په دې وظیفو اطمینان نه راځي. اطمینان به اهله راځي دې وظیفې لپاره د ځان مخکې برابر کړي چې ته وایې چېرې زه وظیفه کوم، ته یا الله یا رحمانو یا لا اله الا الله وې څه وې آیات وې، ته مخکې ځان تیار که تیار. ځکه در چا نه اطمینان غواړي، اطمینان د چا نه غواړي؟ الله نه غواړي که نه. دنیا خو تاله اطمینان در نه کو، تاله ګولو دوایانو اطمینان در نه کو، نو ته اطمینان د الله نه غواړي. او چې اطمینان د الله نه غواړي نو د اطمینان د پاره به الله والا کار کې امر بالمعروف و نهی منکر، او ځان به د ګناه نه ساتي، توبه به وباسي، بیا ته یا رحمان اغیثني وایه، او یا حی یا قیوم وایه، او لا اله الا الله وایه، او سبحان الله والحمدلله وایه، به کار کوي، زړه به دې ټیک شي. او ته خو راغلې ته شوې چې یو ټکی راته وښیه چې نور څه ویم یا نه ویم، نور کارونه کوم یا نه کوم، نو به هر څه کوم د سهار نه ماښامه پورې. اوس په دوکان کې جي برکت واچې، دا واچېرله، او بیا وایې چې را د سهار نه ماښام پورې ملاوټ کومه، دوکه به کومه، شوکه به کومه، تول او ناپ کې به کمی زیاتې دا به کومه، نه بیا نه کېږي. نو ځان به څه کړي؟ ځان برابر کړي. نو علامه ابن قیم رحم الله فرمایي چې داسې ځایونه کتل چې انسان کې حسد پیدا کوي، کینه پیدا کوي، بغض پیدا کوي، خواهشات شیطانی پیدا کوي، دا د انسان زړه توروي، د انسان زړه سختوي، د طاعاتو د نیکو نه وباسي.